خبر شوی يم چې د درګې ډیگری کالج نوم بدل کړی دی د غنوم دی دوی یو بجلیګر لور کی درې د کوسلور بجلیګری د غمزوم د علاقې یو ځوان دی پاغله دی بل یو پراجیک راوړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه سردار علی د شمشیر علی خان زوی د درګې کلی اوسیدونکو یم خبر شوی یم چې د درګې ډیگری کالج نوم بدل کړی دی دا کم نوم چې زمونږ د ډیگری کالج لور کړی دی او بدل کړی دی زه دغه خلاف نه یم په دغه پزې باندې دا کم مشرانو چې دا نوم بدل کړي دی دغه زمونږ د علاقې یو ځوان دی خو هغه له دی بل یو پراجیک راوړي دا یونیورسيټي دی ول جو جوړ کی دلته کې اسپیټال دی جوړ کی سکول دی جوړ کی پرامرې سکول دی جوړ کی خو د دقه الک نوم دی ول ور کی نوم ته پیس اعتراض نشته خو د درګې ډیگری کالج دا نوم چې کار مشر بدلی پاغه زمونږ غټ خفګان دی د چې درګې د ډیگری کالج دا نوم بدل کړی دی د دار درګې د کلی د خلکو جیدات دی د کم یو مشر نه تاسو کړی دی د پرویز خان نه تاسو کړی دی د درګې د شمشیر علی خان نه تاسو کړی دی د احمد خان دل نه تاسو کړی دی د بابو خان په زامنو کې د چانه تاسو کړی د کم یو مشر د دوی سره په دې کمیټې کې ناشته چې موږ راځي د ډیگری کالج دا نوم بدلو د درګې د ډیگری کالج دا نوم بدلو او تاسو راځي چې موږ یا بدل کو یا موږ داسې قدم اچتو د غنوم دی دوی یو بجلیګر لور کی درې د کوسلور بجلیګری دی دله دی ورکی روډ له دی ورکی تانو له دی ورکی شهید شوه دی او موږ له د پخپلو کې د یو بل سره لانجې نه ګوري دا خرکې دی دا درګې ده دا ورتیر دی دا ټول خپل یو علاقه ده زمونږ وسته کشرانو د خپل یو بل سره مرګتیاګانې دي پخوانۍ لانجې د مشرانو هغه ختم شوې دي د یو بل سره مینه محبت دی موږ ترې دا په لانجو کې نه بدلی او دا نوم دی زمونږ دغه د ډیگری کالج دا چې دی دا د زر ته زره واپس حکومت ته مونږ د یو درخواست کوو چې دا نوم دی واپس کړی شي کنه په دې باندې به زمونږ د درګې کلي واله ټولو ټول را سره په شریکه باندې د دې غټ خفګان دی او دا نوم دی بدل کړی شي زمونږ د خپل د درګې د پرنسپل سپتم دا درخواست دی چې په دې کې د خپل څه کردار ادا کړي او چې زمونږ د درګې کلي کې سدسي خانه جنگي جوړ نه شي د یو بل سره خفګانونه را نه شي دا زمونږ غټ درخواست دی لاول پرنسپل سپ سره چې دا خبره دې زمونږ د ومنل شي غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ داخلے جاری ہیں فیزیوتھراپی ریڈیولوجی انتھیسریا فارمیسی کارڈیولوجی پیتھولوجی سرجیکل ڈائلسس ڈینٹل اور ہیلتھ میں میڈیکل ڈپلوما پانچ سال ڈاکٹر فزیکل تھراپی BS Institute and Emergency Care, BS Medical Lab Technology, BS Anesthesia, BS Cardiology, BS Radiology. BS Surgical, BS Dialysis, BS Dental. 2 sala LHV course. کیٹیگری بی میڈیکل سٹور لائسنس پاکستان فارمیسی کونسل سے منظور شدہ غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ داخلے جاری ہیں مزید معلومات کے لیے نیو ارباب کالونی آبدرا چوک یونیورسٹی روڈ پشاور رابطہ نمبر 09158519720343990647